بسم الله الرحمن الرحیم د ایم پی نیوز خوږو او درنو کتونکو استاد سرور شاه خان یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر دی او تاسو ته جی هرکلی وایم. قدرمنو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده مونږ د یو پروګرام سلسله کړې ده چې مختلف سیاسي او سماجی مشران چې دی د هغوی سره ناستې وکړو او د دې حالاتو باندې د هغوی سره چې دی هغه خبرې اترې وکړو. د دې نه علاوه اوورسیز پاکستانی رونه چې کم زمونږ د بهر ناست دي د دې وبا په وجه چې دی هغوی د ډیرو مشکلاتو سره مخ دي او ډیر زیات په تکلیف کې دي ډیډ باډای پرتی دي. مختلف پروګرامونه به تاسو زمونږ په دې سکرین باندې ګورئ. نن هم بل زمونږ یو سیاسي مشر د این ای تری سابقه امیدوار چې دی جناب عبدالکریم خان عرف شال دا چې دی هغه به زمونږ سره په دغه پروګرام کې ناستې کوي او د هغوی سره به هم په دغه حواله باندې خبرې اترې کوو. شال دا تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی او په خیر راغلی وایو. ډیره مننه ډیره شکریہ چې تاسو راغلی او زما سره په اهمه مسله باندې بحث وکړ. مهرباني ډیره مهرباني جی. انشاء الله دا راته ووایه چې دا وبا راغلی د کرونا په شکل کې او انتهایی خلک چې دی د پریشانیانو سره مخ شوي دي. که تاسو وګورئ لاک ډاون تیر شو او انتهایی خلک چې دی ډیر زیات د سختو سره مخ شوي دي، نو دې وبا ته په کم نظر ګورئ او سر روان دي دا وخت؟ نو وبا خو دا د الله تعالی د طرفه یو ازمیخت راغلی دی په ثابت دنیا کې دی او د دې نه موږ لا دا پکار دی لکه چې موږ خپل ځان صحیح کړو. دا موږ ته یو اشاره ده. اوس خبره دا ده چې لاکډاون دلته راغی، دلته تیر شو، موږ دا غریب مخلوق ته دلته موږ کاروبارونه دي لکه هر څه سره بند شول. دغسې چې د دې سره کم احتیاطي تدابیر دي پکار ده چې هغه موږ پالو کوو. نو وبا چې دا زمونږ د انسان کار نه دی، دا الله تعالی راوسته دی، الله تعالی به ختمی. او لاکډاون چې کمی دی وکړې پکار ده چې دای په لاوله کې مکمل لاکډاون کړی، نو د دې نه به دونه مسله نه رغېده. اوس خو دا دومره خور شو، یقین وکړئ چې زه به تاسو ته د خپل یونین کونسل او د خپل تحصیل خبر وکړم چې تقریبا که په دریم کور کې نه دی نو پر څلورم کور کې خو تقریبا چې خلک پراته دی. هسپتالونو کې زیږی نشته، هسپتالونو چې دي لږ دله دغه وکړي بیا راته وایي ضرور زموږ سره نور ځای نشته. خبره دا ده چې دا یو داسې شی دی چې اوس د خلکو د یو بل نه هغه کرکه غونته کې ته جوړه کړه، نو موږ له احتیاط پکار دی او الله تعالی دې زمونږ په حال او زمونږ په دې باندې رحم وکړي او خدای پاک دې د ټول مخلوق نه د عالم اسلام نه د عالم انسان نه دې له مطلب دار دې نه په امن کې وساتي. الله تعالی دې دا وبا د خیر سره ختم کړي، ځکه زمونږ دا خلک غریب مخلوق ته خپل محنت مزدوري کوي چې دې توسګر شي. موجوده صورتحال باندې را سره خپلې خبرې شریکې کوي. تاسو څه ګڼئ دا حالات ښې طرف ته روان دي که نه بدې طرف ته روان دي؟ ځکه چې د خلکو په ذهنونو کې مختلف خیالات دي. څوک وایي چې دا وبا ختمه شوې ده، څوک داسې هم دي چې دا وبا مني نه. نو تاسو څه ګڼئ کم طرف ته روان دي دا حال؟ دا ډېر اهم سوال دی. وبا چې دا ختم نه ده، دا ښه سیوا شوې ده. ما خو تاسو ته وویل چې په هر څه دریم نه دی په څلورم کور کې خامخا خلک پراته دی او هغه هغوله دا پکار دی چې په خپل ځای کې ځان کرنټین کې یو طرف ته کینی په کمره کې آیسولیټ شي، نو نور کور به ته هم بچ شي، ځکه دا به په موږ مناسبه ده لکه موږ د بهر نه به دا شی وړو کور ته خپلو ماشومانو له خپلو زنانو له هغې ته دا مسله به موږ ته رغېږي. بلکې په دې کې اوس اهمه مسله بله ده. اهمه مسله دا ده چې زمونږ ورسی زرونه چې کم دي په بار ملکونو کې پراته دي، په هغې کې چې کم خلک هلته وفات شوي دي، موږ خو دلته په دې دغه باندې ولیدل په ټي وي په شیشه د دې موبایل په شیشه چې خلک پراته دی، واورې وته یخلي دي او انتهایي تکلیف ته. زه حیران دي حکومت ته چې تر دې سره دلته تاسو سفارتخانې جوړې کړي دي، دا سفارتکار چې دي دا څه کوي؟ دې له خو چېرته ښه پښتانه کسان ولېږئ، ځکه زمونږ زیات تر پښتانه خلک چې دی هغه په دې بار خلیج ملکونو کې ملیشیا او په دې امریکو او په دې ځایونو باندې زمونږ د سوات ملکن ډیویژن خلک پراته دی، زمونږ د دې صوبې پښتانه پراته دي. ته ما ته ووایه زما په دې صوبه کې دلته کې څه دي؟ ما ته دلته کارخانه شته نشته، زما دلته کې ما ته د روزګار یو موقه نشته دلته زما په دې ملک کې. زمونږ په پښتنو کې موږ کوي یا کراچو ته زور کوو یا لاهور ته زور کوو، زو مزدورو لزو چې بیا لږ دغه کېږي بیا د هغې نه ځو بار ملک ته. اوس راشه تا هغه مسافرو ته وګورو ته چې دولس زره روپۍ تا دلته ورکول، تا چې ته د یو ورسیز تا خو چې پاسپورټ چې دی هغه له موږ نه ورکوو. ولې دا پاسپورټ والا چې دی
دا پاکستان نه نه اصلی مستې خوده له تل د کډ وته دلته ناستره په کار دې کډی لتا 12000 روپۍ ډیټا استا سره د پاسپورت تر او باسي چې ته اهل نه یې نو دا خو استا سره ډیټا پرته د کور کور ته ولدا پیسې ولېګا ګورا زمونږ په مسافر باندې مونږ انتهایی خپو زکه چې زمونږ مسافرونه چې دی اغه مونږ له دلته کې دار ملک چې دی زمونږ خصوصا زمنګ دا کم ډیویژن چې دی دا په دغه مسافرو په پیسو چلیږي کله ته ماته په دې زما په دې ملک ماته وخه زما که سیاحت ته تباه او برباد شو هر سیزن کې چې راځي سنه سم مسلې نو سیاحت زمنګ دغه خپل الله تعالی قدرت را کړی دا پاغه کې هغه هم مطلب دره چې کله دهشتګردی ده وس پکې وبا ده کله پکې یو شی کله پکې د اسکوپره د اسلام جنگی خو زمنګ هغه سیاحت چې دی هغه اغه زمنګ ناغه موسم د سیلار شې سو دلته کې کارخانه کوي جو مونږ به پکې چې دلته کارخانه دي جو خلک پاغه کې کار کوي خلک مزدورو لته وښ چې اغه ته کمل ته اغه تکلیف ته الله تعالی دې دغه مل شي لکه زمنګ د وس خبر نه خو زمنګ نه خو چې سونه کیږي نه نو زه هم چې مونږه د خپل وینې دی لور کړې زکه چې ډیر ګران کار دی زمو مسافرۍ اسی ګران کار دی یو سوال میزه انتراسی چونکه زبراتلم هم دی ورسیز پاکستانو رونو دا یو ډیر زیاته اهم او غټه مسله ده هغه انتهایی د مشکلات سره مخ دی که تاسو وګورئ تاسو صوبایي صدر ایمل ولی خان صاحب په دې کې خبرې اترې کړې وي او دای په خپل وینا کې ویلي ول چې کچری حکومت په دې باندې صاحب اکشن ناخلی نو مونږ به احتجاج کوو نو تاسو د عوامي نېشنل پارټۍ په منځ کې چې دې خبرې اترې بشوي ظاهره خبره چې تاسو صدر به تاسو سره خامخا رب تکڑی نو سگنه تاسو حکومت به پدې ورسیز پاکستانو باندې رحم وکي کنه غوی به خپل وطن تراشی کنه او بل خبر دا چې دا ډډ باډای پرتی دی نو د ډېر زیاته غټه مسله ده دغه ته په نظر ګوره یره لاول خو زمونږ مشر ایمل خان دا بیان ورکړی دی او د دې ز ستاینه کومه وغل ډاډ ورکومه او زه ټول پښتنو ته دا زمونږ د پښتنو مشر دی اغه دا خبره وکړه چې تاسو مونږ د مسافر سره ولړو مونږ مسافر زمونږ ورونه دي ولړ سو زمونږ وینا زمونږ وجود ده پک چې مونږ وسره نو درګه مونږ هم رسته نه کوو د پرشته ول نه را کوزيږي بل خبره ده چې په دې ملک کې دا کم لکه وسه غریبانان کورونو ته لکه مړه لکه مطلب دا دلته پروت ته مړه نه د حکومت ته دته ته حکومت ته دته ته سپارتکاران و په کار ده چې په درې میاشتې دا د لاکډاون تیر شو په کار دادا په دې درې میاشتو کې دننه دا خلک دی راوسته خپل ملکونو ته په خپل کورونو کې کېنولې ځکه هغه ته هلته کې ډیر زیات چې کاروبار نشته د سله تله دی هلته کې به خیرات ولمو څوک نور کوي چې دی وګرځي چې خیرات وغواړي خو اصل خبره دا ده چې په دې باندې خالص را هم په کار دی په کار دا چې په دې پسې پورن یعنی چې نن کول په سبا کول چې نن وکړه چې نن کول چې پرون کړه چې لاول خو په دې پسې د غور ولېږي او دغه جازونه کې دا کم ډډ باډیان چې دي زمنګ د غورونه دي زمنګ عزیزان دي چې دا پورن خپل کورون تر ورسي او بیا ورپسې د دینه علاوه کم دغه چې دي مسافر چې دي په کاردار چې هغه کم چروغ دی هغه خپل زیونو تر وړي زمنګ نه منګ مشر چې منګ ته څه خبره کړي دا که پرس کو حکومت په دې باندې عمل درآمد ونه کو نو ان شاء الله چې هغه سو کم کوي کاغه د اسمبلی غیرو کوي کاغه په وزه کې احتجاج کوي کاغه هر نمونه موږ د خپل مسافرونو سره په هر سخت کې او په هر ستونز کې ان شاء الله ولاړو که خیر به ده په اخره کې جده دی وبا په نوم دی خپل کتون کوله سره پیغام ورکول غواړي اوله خبره خو ته زه بل مخ کوم یو خبره میره شو زمونږه ایمل خان ایمل ولی خان خدای خدمتگار یو تنظیم هغه بیا ساس کو د بچا خان د وختو زه زما دارمانو چې زمونږه منګ به دا د خپل مشران نوریدل زمونږه مشران چې د خدای خدمتگارو مونږ وی چې کله به د شو تنظیم د شو جوړ شي چې زمونږ به مطلب دا رنګ به خدای خدمتګاری به خلکو ته وخه پښتن ولی او روري او د سخت وخه دا به خلکو ته خو زه دا خپل مشر لا ډاډګیرن اور کوم او هغه ته خراج تحسین پېښ کوم چې دا تنظیم جوړ شي ان شاء الله تعالی مونږ ټول پښتانه دا نه چې په دې کې به واځي عوامي نېشنل پارټي والی په دې کې به ټول پښتانه په دې تنظیم کې نو زمونږه هر سخته
هر خبر راځي هغه به مونږ پخپل باندې پخپل منټو باندې پخپل جیب باندې پخپل کوشش باندې د الله تعالی په مهرباني باندې هغه به مونږ حل کوو. دا لاسونه به مونږ بل ته نه نسو چې دا ان جی اوز رااله دا پلان کې راغی دا ډنګې راغی. اوس خبره دا ده په کار دا چې دغه تنظیم کې مونږ هر مرګری هر سړی چې د اعلان شوی دی مشر ډایرکټر نوی شوی دی چې مونږ په هغې کې خامخا خپلو نومونه ولیکو او خالص د الله د رضا دپاره په دې خدمت کې د خپل قام دپاره مخکې شو. او زه دا ستاسو د سوال خبره جواب در کوم چې مونږ څه وکړو. نظر ته دا وایم چې لږ احتیاط وکړي. احتیاط چې دی هغه ضروری دی ځکه چې کتمنګه د دې بهر نه به دا مونږ چې کم ګرځو دا نارینه دا مرض به مونږ وړو خپل کور ته به دننه کوو. زما بچه چې دی هغه بره دې نه متاثره کیږي. نو چې زما بچه ته متاثره کیږي زما لونه او زما ټول ټبره او مور او پلار او دا خو ماته ګناه ده که نه. نو په کار دا ده چې زه لږ د ګڼو نه ځان لرې وساتم لږ مطلب دا ځان یو طرف ته وساتم. بیا دا هغې چې زه لاس او کوم چې دغه تدابیر دي دا هر چا ته پته ده چې دغه احتیاطي د دابیر چې هغه استعمالو. او الله تعالی دې زموږ نه سوال به کوو چې خدای مونږ ډېر عاجزانان یو ډېر غریبانان یو او مونږ زموږ هیڅوک نشته بغیر ستانه. خو خدای پاکه تا دا وبا راوستې ده خدای پاکه ته زموږ د انسانانو نه لرکې خدای پاکه. ہماری ویڈیوز کو لائک کریں شیئر کریں اور یوٹیوب پر سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں.